ګل بابو ته چیرته یې؟ بیا لکه چې شیشې ته ولاړی او ځان جوړی. دیخوا راشه، دومره ښایسته هم نه یې. وسړیه، دا څه چغې دې شروع کړي دي؟ چغه نه ګل بابو، خبره داسې ده چې هغه ټوپک او کارتوس چیرته دي؟ سړیه، ټوپک او کارتوس زما پلار کره دي. ګل بابو، الله پاک دې تعالی مدد وکړي چې ټوپک او کارتوس موږ پیدا کړي دي او دې پلار کره دي. دا ولې بیتو؟ هغه ځکه چې زما په مور او پلار باندې ګران دي ستا دا ټوپک او کارتوس. والا کراځه چې زر لاټو کور ته پلار په بیا غوسی. زه خو دې دا تیز روانې ما، خو تا دا غټه شړې غوستې ده کنه. زه څه وکړم؟ ته تیز چا خزا، ډېرې خبرې مه کوه، په دا خولې اوسوک در کوم وګوره. وس آواو سوک به راکې، اوسوک دې راکو ولا زه لغته در کوم. زه ځه سوک او لغتې سره به بیا ګورو، خو کور ته غل ځان ورسوه. ای د کلي خلکو، بچو ته مو واکسین وکړئ، واکسین والا راغلی دی. واکسین والا؟ ته څو کلنو ته واکسین کې؟ ماما، مونږ یو نیم کال ماشوم ته، دوه نیمو کلو ته، درې نیمو کلو ته، څلور نیمو کلو ته، پنځه نیمو کلو ته، شپږ نیم کلو ته، اووه نیم کلو ته، لس نیمو کلو ته واکسین کولی شو. لږ رو خبرې کوه، ساه دې بنده نه شي. دا څنګه چل دی؟ ټول د نیم نیم کال یاد کو، دا پوره کلو والا ته ولې نه کې؟ هغه ځکه چې مونږ یو نیم څاڅکی واکسین خلکو ته خو پوره نه کوو چې بیا لیونۍ کېږي. نه مړه، دا بس ګپې، غریب تباه دی. غریب صرف غرق نه دی، غریب مکمل تباه او برباد دی. دا خبرې پرېدا، که ماشومان کور کې راوي باسه چې واکسین ورته وکم. ښه، لږ صبر وکړه. ګل بابو، وا ګل بابو، ټوپک او کارتوس راو باسه. اله، دا واکسین والا چې شو؟ اله، واکسین والا خو منډي وهي. اے واکسین والا، دا ولې منډي وهي؟ تا خو واکسین نه کوو، واکسین بغیر منډي وهي. دلته راشه. ولا قدر ته ودرېږم، ته ما په زه ټوپک او کارتوس راو باسي او زه ته ودرېږم. ولې اجل مې راغلی دی څه؟ او خدای دې تباه او برباد کا، ټوپک او کارتوس زما د زامنو نمونه دي. ول رکیبان ما تر پیش دا تل اسما پلاس کی شیزا رکی بغیر زال اس خالی اسما او تگران نو وی پرستی ولی فرما 81 24 گھنٹے دیکھم تنشان.